دا د رمضان میش دا د صدقو د خیراتونو میشتا والله داسې مؤمنان داسې مسلمانان شتري په دنیا کې چې داغې د بیګاله د رزق درک نشتا داسې مسلمانان په دنیا کې شتري چې داغې خزي د یوې دړې او د دو دړو د پاره غریبانان خپل ځانې بې ستره کړی خپل ځان چې دی وژني خو یو دوه دړۍ وړه پیدا کوي والله مسلمانان ورونو چې ماښام ځان له یو کیلو غوښه اخلي ستا د ګاونډي په تا دا حق شته دی چې ځان له رمضان کې هر یو د نعمت د پیدا کولو سوچ کې ستا او زما نبي وایي هغه سړی مؤمن نشي کیدلی چې هغه دې ځان له خوراک او څښاک کوي او د ده ګاونډي دي هغه د لږې ژوند تېروي زما وروره مسلمانه زما استا نبی دسې ویلي دي څنګه چې ځان له روژه نیسي نو دا خبره مسیحت ساتئ چې ای مؤمنانو د بل مسلمان سوچ وکړه که هغه مسکین لري لږ غوندې څه خوراک ورکو هغه چې څومره روژه نیولې ده د هغه چې څومره ثواب دی دا ثواب الله تعالی هم درکوي او د هغه په ثواب کې کمی نه راولي خو مسلمانان ورونو څوک چې هوښیار سړی هغه په ځان داسې لازمه کې چې نن به زه لس مسکینانو ده دا مال چې دی دا روان دی دا د صحابو طریقه وکي زمنګ مور عائشه رضی الله تعالی یو ځلې په یو ساعت باندې چې څومره مال ورسو تقریبا او یا زر روپۍ په یو ورځ خیرات کړي ماښام چې کله شو خپلې نوکرې ورته وویلې خپلې وینځې ورته وویلې ویل چې څه وو هغه دې ټول صدقه کړي وو موږ له خو به دې روژه ماتي دپاره څه پرېښودې وې زمنګ مور عائشه ورته وایي تا به ماته مخکې ویلي وې که نه ماته څه پته وه عائشې مقصد دا و چې د آخرت ځان له چې د طعام او ځان له چې د روژه ماتي سوچ کې والله د دې نورو مسلمانانو سوچ کول دا مسلمانان زما استا ورونه دي دا مسلمانې خویندې زما استا خویندې دي والله د دې بې عزتي زما استا بې عزتي ده د دې بې قدري زما استا بې قدري ده که نن مالداره خلک دا سوچ وکړي چې دا مسلمانان ټول مالدار شي والله زما استا د باجول مالدارانو سره د لس لسو او د سلو سلو مسکینانو د هغې د ضرورت د پوره کولو پیسې ورسره دي خو الله په قرآن کې وایي خلکو ته بخل خلکو ته شوه ډېر ور حاضر شوی دی هر سړی صرف د دې سوچ کوي زین للناس حب الشهوات من النساء والبنين او الله فرمائي والقناطير المقنطره او الله فرمائي ذلك متاع الحياه الدنيا دا تچر تشکه دا ستا په دنیا کې ضرورت پوره کوي خو ګردا د قیامت پر زبانه پکا ناراضي اخیری خبر او سره دامیه دې کول غواړي چار ورځ دا سوچ کوا